سرانګه د میش کمیونټی کې د میش مشرون نه د ملکونو یو خپل کردار دی او نمبر واز ان شاء الله میش په خبره کې خو فی الحال د تو سزا پدرونه استقبال کې د میش چیف ملک شنواسب ته درخواست کچې دا سټیج ته روشي او په سو خبره سره میش ونځي ملک شنواسب نحمده ونصلي على رسوله الكريم هم آباد فاوز بالله من الشیطان الرجیم د مو خواجه مشرونه کشرونه د پشاور یونیورسيټي السلام علیکم توس د تعلیم خبره وکړه چې تعلیم خدا ستای چې میشتوس په اسلام آباد کې دامر سکولینا اسپتالینا غا نشته سکولینا کای میشتوس په جنسی کې چې دی میشتوس په جنسی کې 465 کا 463 سکولینا دی او امیر تو سا چه کیم ماسترون دی چک پا بوزو بای کی دی چه بیا یو ماستر تا لش کی غاور وکو بیا ملک تا ویرشی چه کسام دا دوله دی ایس مستر یه وی لش کی غاور تا وکا سا پوراش بیا ملک آنیا والا ملک گرام دی بیا ملک بیتا یه چه نا دا سا دا لش کی پریش دا اول دا پا بوزو بای پا دوبای کی چه کیم ماسترون دی ها دا دل روش تا کیم ماستر غاد ها دا روشی بل اول د تخیل تحصیل د تاوشا چې د څلورم پر سکول دی په څلورم نه دولستی سکول نشته چې د څه شای وې حیوانو چارته وې چې په د تخیل تحصیل کې د شتګر ډیر دی په سپینوام په د تخیل مو چې د شتګر خو ځکه ډیر دی چې څلورم پر سکول دی په نه هوستې دونه سبق شته نه دای څه شای وې د شتګر دی خو ته نه ډیر شوا ایسا تو سا ما استرون غاتا دا اسول کا چه تو چه سیم را یای کا دولای یای دپتای نکای نیرا کاروباری نکای دا خپل سکولی نتا دونی نا ورا ساوی کا پا بوزوبای کی دی دلا دا پینزه زارا نور کهی مغاتا ماشتر بل سرائی دا نور تا نسی آدا او بل داری دا مالکون دا غی میشو سکولی نا نشتا پا کلی گی او داینی دا غی مالکون دا غوندشتا نیرا دیر مالکون دی دا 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 تا زا سول کا چه په سکول کې ماستر بیا د روغړي اعتراض دا په کوم میجو وڅ وی وسره چې کین دي ته دای تیر سره زو وخت دي ته یی میجو سو غاوي ته کی چې د ماستر د ځون ورا سوي او بل ادا ته خل په تحصیل کې غا نشتا کالج های سکول نشتا دا سه پر ازما کې یو کریډ کالج دای غا نشتا کالج دا په دوسلی په دای لکه کې غا نشتا اس چې په سر ازما کې سړی راونی امینم شاغا تا کالج ته چې دا خو ډېر لرې خبره دو چې ول خپل کالج نه وې ته جوړ شي دا پوسپینوام کوم مو چاته ور کړای دا او چښتای کو وشي خو دا نه راته غاته چې غا وکو خو بل ډي سي صاحب نو ستای دغه تاسو سپور کا چې پکې مې لکه کې های سکول نه نوي چې دای ته فوند څه شي چې غاته ارتي ام ان ته ارتي ام پی ته ارتي دا آی لکه دا وته کسي چې پکې ما کې ضرورت وي دا سول وته کا نرا داس خبره مو سره نشته چې زه یو کو وای تاسو د پېښور یونیورسيټي ز شکریا ده کا اسلام علیکم